السلام علیکم مینوال امید لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. عزتمنو په پېښور په پندو کې دوه ښځې چا ډېر د سختې بېدردۍ سره قتل کړي دي. راځئ مینوالو دا چا قتل کړي دا اخر ولې قتل کړي ټول معلومات عزتمن زه تاسو سره په دې ویډیو کې شیر کوم. موږ سره دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسېږي. دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګي وکړم تاسو که چېرې زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوي وئ چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ دا سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خوا کې ورسره د ټالۍ نشان ووهئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي. عزتمنو وروسته اوس دغسې ته ظلم زیاتی کېږي چې نن څنګه عزتمنو په پېښور په پندو علاقه کې دا واقعه مخې ته راغلې ده په اجازه آباد کې چې عزتمنو دوه ښځې چا ډېره زیاته سختې بېدردۍ سره قتل کړی د یوې ښځې سره 15 کالو ماشومه وه عزتمنو چې هغه ماشومه یې تښتولې ده. هغې نه بعد عزتمنو بیا بلال خلک چې دی نو د پندو په تاڼه کې راپور جمع کړی دی او دا ټول د ښځې په خاوند باندې دی چې عزتمنو دغه دوه ښځې عزتمنو خپل مور او لور عزتمنو په دغه کې چې کومه یوه لور ده عزتمنو یوه میاشت مخکې دغه طلاقه شوې وه کور کې ناستې وه چې دې پسې خپل خاوند جرګې دپاره راتلو خو عزتمنو دوی جرګه ونه منله جرګې نه انکار وکړو. عزتمنو دغه ښځې پسې بیا خاوند کور ته راغلی دی خپله خواښې میشتې ده او خپله ښځې میشتې ده چې ښځې سره د 15 میاشتو ماشوم په غېږ کې و چې دواړه یې قتل کړي دي. د هغې نه بعد عزتمنو دغه د 15 میاشتو ماشومه یې ځان سره وړی ده چې د کور مالکانو ټوله دعوا عزتمنو په خپل اوښي باندې کړې ده خو عزتمنو تر اوسه پورې قاتل لا نه دی ګرفتار شوی. انشاءالله تعالی زر ته زره به ګرفتار کړی شي او دوی ته به انصاف میلاو بشي او هغه ته به خپله سزا میلاو شي. زموږ دوست عزتمنو تر نن ورځې معلومات د دې ځای پورې د نوي معلوماتو لپاره د سره زموږ د سوپر کلیک چینل ته سره سبسکرایب کړئ خوا کې ورسره د ټالۍ نشان ووهئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي.